अस्सलामुअलैकुम ډیره موده پس ستاسو په خدمت کې تازه کلامونو سره حاضر یم. امید ده چې ډیر زیات به مو خوښ شي. خرچا ته ګورم په خرچا باندې نظر ساتمه، خرچا ته ګورم په خرچا باندې نظر ساتمه، ساده په دې یم په دښمن باندې باور ساتمه. او کته قاتلی او ظالمی زورور هم یې، زه هم پښتون یم وجود لکه د غر ساتمه. په لوارثو کې مې مشماره قربان دې شمه، د سره تیر زه د منظور غوندې ریبر ساتمه. پنجاب تکه کمپنۍ پاخه روډونه لري، زه په دې خړو خړو غرونو کې سره زر ساتمه. زه داسې مړی یم کفن نه لرم، د سپېره پښتون یم وطن نه لرم. او تصویر زمانه مخامخ وباسه، شاته نه مه باسه لمن نه لرم. او پام کوه هسې نه چې زور ورکې، د لاس تلي پورې سرمن نه لرم. د ورور د قتل شک په چا وکمه، امن پسند یم دښمن نه لرم. نن یو سړي نظیر ته داسې ووي، ما ته دعا وکړه زامن نه لرم. عشق مې کړی د الله سره مې کړی، بیا د پاک رسول الله سره مې کړی، د آدم او د حوا سره مې کړی، د دیندار او علما سره مې کړی، د خوږې مور د بابا سره مې کړی. د لیلا د ځنې حال کیسه کې نه یم، د لاس نخي او رومال کیسه کې نه یم، د ښایست او د جمال کیسه کې نه یم، د مرمخي کلیوال کیسه کې نه یم. سور کمیس او د زلفانو مې زړه تور دی، د دې دور عاشقانو مې زړه تور دی، د زنانو د نرانو مې زړه تور دی، د بېدینه انسانانو مې زړه تور دی. د ښو خلکو خدمتګار یم صاحبه، د ښو خلکو تابعدار یم صاحبه، زه روان په سمه لار یم صاحبه، څه ناڅه خو ګناهګار یم صاحبه. د ښو خلکو په انداز باندې مین یم، د بلال په خوږ اواز باندې مین یم، د شاهي مدینه ساز باندې مین یم، په 15 وخته نماز باندې مین یم، د خپل رب په بندګۍ باندې مین یم، ملنګۍ او عاجزۍ باندې مین یم، د مور پلار په غلامۍ باندې مین یم، د نظیر په شاعرۍ باندې مین یم، د نظیر په شاعرۍ باندې مین یم.